ولی مرسی د فوتبال نړیوالو اتلولیو ته چا لار ومونده او څوک ورته په تمه دي؟ ننګرهار کې والیبال ولی مینوال بایلي او یو معلول لامبوزن هم لرو چې د دې اونۍ لوبې بشپړوي. خو پایل د افغانستان د 19 کلنو کرکټ لوبډلې په بری کوو. نن افغان 19 کلنې لوبډلې د بنګلادیش همزولو ته په 15مه یوه ورځنۍ لوبه کې هم ماتې ورکړه او ورسره یې د یو ورځنیو لوبو لړۍ 3-1 وګټله. افغان 19 کلنې لوبډلې 2 کاله پخوا پاکستان ته په لاهور کې 2-1 ماتې ورکړې وه، خو له هغه راهیسه دا لومړی ځل دی چې یو بشپړ غړي هیواد ته یې د 2 لوبو په لړۍ کې ماتې ورکړې ده. په نننۍ لوبه کې بنګلادیش د افغان لوبډلې د 240 منډو هدف پوره نه کړای شو. تر دې لوبې وړاندې د افغان لوبډلې کپتان نوین الحق بی بی سي پښتو تلویزیون ته وویل: اول خو دې د میچو ګټلو مبارکي ټولو هیوادوالو ته ورکوم، او دغه نه پس دا میچونه یا دا سیریز زموږ لپاره ډېر زیات ضرور و چې ایشیا کپ لپاره مې آسیای جام لپاره موږ تیارې پریپریشن وشي، نو دغه لپاره ډېر ضرور و زموږ لپاره. دا روان میچ یو میچ پاتې ده چې انشاءالله تاسو په دعاګانو باندې به دا میچ وګټو او سیریز خپل په نوم. د 19 کلنو افغان کرکټ لوبډلې کپتان نوین الحق موري چې تر نننی بری وړاندې ژغېده. د همدې لوبغاړو د پرله پسې بریو علت شایي وي چې اوس ډېر افغان ماشومان له نورو لوبو راګرځي او ډېر کرکټ کوي. په ننګرهار کې چې یو وخت والیبال کې ښه غوړېدلی و، اوس کیسه بله ده. ذبیح الله رحیم زی لوبغاړو ته ورغلی چې دلیل یې عمومي. افغانستان کې د والیبال مینه د دې سپینګیري له عمره هم زړه ده. مشرقي په خپل وخت کې تکړه لوبډلې درلودي او په ملي لوبډله کې یې لوبغاړي لوبېدل، خو اوس یې مینهوال ورځ تر بلې په کمېدو دي، لکه دا مینه چې نورو لوبو ترې تروړلې وي. زه خپله د پخوانم د والیبال شوقي وم او اوس هم یم، او مونږ هر وخت راځو او باید یو جم نظام جوړ شي. دلته د والیبال لپاره هیڅ کوم کار نه ده شوی، باید د والیبال لپاره کار وشي. او هغوی چې مینه ژوندۍ ساتلې په لږو امکاناتو ډلګۍ جوړوي او د خپلو بوختیاو ترڅنګ ډګر ته راوځي او خپله تنده ماتوي. ورزشکارانو زړه مات دی، په دې چې ورته تشویق نشته، د سپورت نشته، د ورته د چارواکي لخوا نه، د ولایت لخوا نه جم نظم نشته. اوس هم هغه لوبغاړي خمبختان راځي دلته د خپل په دغه پیسو باندې توپونه علي جالونه علي سره ټول غریبانان دي. په خونځي کلو اوان دولتي ادارو کې خلکو د والیبال پر ځای کرکټ ته مخه کړي، خو د دې مینهوالو لستر ګلا نه دلویدلې. ډیر کلونه پخوا والیبال په ننګرهار کې تر نورو لوبو لومړی ځای درلوده، خو نه پاملرنې دا لوبه او لوبغاړي بیزله کړل. خو مینه لاشته او دا لوبه پالل کیږي، خو پام پکار دی. ذبیح الله رحیم زی، بی بی سی، ننګرهار. رحیم زی ونه ویل چې اصلي دلیل یې کرکټ و. بهرحال په نورو خبرونو کې، په دوبۍ کې د پاکستان او سریلانکا ترمنځ د نیمې شپې او نیمې ورځې ټیسټ لوبه روانه ده او سریلانکایي لوبډله پکې لومړۍ منډې کوي او ښه هم روان دي. دوی لومړۍ لوبه له سریلانکا لومړۍ لوبه له پاکستانه ګټلې وه. بل پلو بنگلاديشي بالران بیا د سویلي افریقا له بیټسمنانو په عذاب دي. په دویمه ټیسټ لوبه کې د سویلي افریقا لومړنۍ جوړه 233 منډې وکړې. د دوی ترمنځ لومړۍ ټیسټ لوبه سویلي افریقا ګټلې وه. په فوټبال کې انګلند او جرمني تیر شپه د لوبو په ګټلو د راتلونکي کال د فوټبال نړیوالو اتلولیو ته لار ومونده. نن شپه هم د غوراوي لپاره خورا مهمه ده. شپږویشت هیوادونه خپل بخت ازموي. اسپانیا له البانیا سره مخامخ ده، امریکا له پاناما سره، او ویلز له جورجیا سره مهمې لوبې لري. او د نورو خو دغه د تاسو ګورئ چې لوی لسته په سکرین وینئ چې څوک له چا سره لوبه کوي. ویلز به له خپل ستوري ګارد بیل څخه محروم وي. د ریال مادرید دغه لوبغاړی ټپي دی. خو د میسی ارجنټاین تیره شپه له پیرو سره لوبه مساوي کړه او اوس له دې خطر سره مخامخ ده چې شي په نیمه پیړۍ کې په لومړي ځل په نړیوالو اتلولیو کې له برخه اخیستو پاتې شي. له لاتیني امریکا یوازې 4 د سر لوبډلې نړیوالو اتلولیو ته لار مومي. 15مه لوبډله به له نیوزیلند سره لوبه کوي او د هغې ګټونکی به هم نړیوال جام ته لار مومي. خو ارجنټاین اوس په شپږم ځای کې دی. میسی له پیرو سره په لوبه کې د ګول ستن ووهله، نورو ته یې ښه موقع برابره کړه، خو چا ګول ورته ونه کړ.
درد بد شی دی. شنو وای د هود مخه هیڅ شی نشي نیولی. اوس د یو داسې کس کیسه لرو چې د خپل هود په مټې د لامبو په ډګر کې د سرو زرو مډال هم ګټلی. د یو داسې افغان معلول کیسه لرو چې دواړه پښې په ماین غوڅې شوې، خو دا دی خپله به له ده واورو چې څرنګه لامبو زن شو. زما نوم ملک محمد دی، 22 کال عمر لرم. سهار 15 بجې راځم لمبی لپاره تمرین، بیا زما عملی موټر راځي زما وظیفې ته. مونږ لس کسان یو، مور پلار ماشاءالله ژوندی ده، او لس میاشتې کېږي زما واده ده. واده مې کړې، دواړه پښې نشته، کوی شم چې لمبو وکړم او کار وکړم، درایو وکړم او خپل ستونزه او مشکلات رفع وسازم. کله کله داسې یو احساس راځي چې د پښې نشته، همداسې روامې خپل کاکا کور خواته، او زه ډېر وړوکی یم، لس کال مخکې زه د ماین داسې شیانو هېڅ خبر او آګاه نه وم. کله چې همداسې ما قدم وهو یو ډز وکړو، بیا کله چې ما ولید پښې مې نشته، کله چې زه دلته لامبو کوم، یو سړی چې سالم ده هغوی زما نه تیز ده، ځکه چې د هغوی پښې شته خو زما نشته. کله چې زما پښې کچ شو، د ناتوانی احساس مې ونه کړو، خو لږ ستونزه و راته، بیا خپل اراده مې لاسه ور نه کړو. همدا و چې زه مخته لاړم. ما خو تر اوسه یو څلور ځلې په کابل کې مسابقې مې کړې، درې ځلې په بار کې لکه امریکې او چاینا کوریا کې، او مډالونه ډېر دي را سره، سره زر مډال لرم. څوک چې دا وایي چې مالیات ناتوانۍ ده، د هغوی اشتباه کړي دي، ځکه چې هغوی نه پوهېږي د معیبین او معلومین لپاره تر اوسه کوم مادرس او کوم معلومات نه لري. د دې لپاره هغوی داسې هېڅ کوي چې د دې پښې نشته، لاس نشته، سترګې نشته، هېڅ کار یې نه شي کولی. ولې زه دا ردوم، ځکه چې د چا لاس نشته، پښې نشته، د چا پښې چې نه وي کولی شي چې منډې وکړي لکه ما غونې درایو وکړي، ټول ستونزه رفع وکړي. او څوک چې لاس یې نشته، هغوی کولی شي چې لامبو وکړي او پښې سترګې داسې شیانه. رښتیا ده چې هود د بری شرط دی. د لوبو خپرونه مو هم دومره وه.